هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي چاترې ډالۍ پاره هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دې هغه خلک هم منافقت کوي هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دې هغه خلک هم منافقت کوي قاتل جانان رله د ګل په شان ځواني خاورې کړه هغه زمانه په دې حال کې هم نفرت کوي